جی مغیرہ بن شعبہ درواغ زن دائدہ قسم خور دائدہ وعدہ خلاف دائدہ زلیل دائدہ اوگینا بادے فرمائل ودلم بعد ذالک زنیب خدای پاک فرمائی چی دا حرامی دا لپلار نندا صلاح پلنا دا گاڑی والتا وایا سنبال صدا لیتر حرامی دا خدای پاک فرمائی دلتا وزتاسو نا پتا کیوں چوک مولی دا مفتی دا ودلم بعد ذالک زنیب مانا در وشے بل دشمن پارا ہر حد نہ تیر سے نہ قرآن پیزنے التا نہ حدیث پیزنے نہ شریعت پیزنے نہ حدود پیزنے بل مفاد پارا ہر شی نہ تیر سے اور جناب رسول اللہ عزت نہ پیزنے چہ تاما مسلمان جان توایو اور تاما ہوتے بہتے پچھے وایو بابا ہندو نہ چکی لائی ہندو خود سے کزڑا ورس لائے چہ 2 نمبر ملائی من دکرائے دین پارا 2 نمبر پیرے من دکرائے 2 نمبر سیاسی من دکرائے پس زڑا ور توپ کے گستاخی کے حضور علیہ السلام پخبل حکم کڑائے دا چہ مکہ فتح کڑا پولتا اعلان وکڑا چہ چوک اسلام آچی چہ بنا ورتایو چوک کور دروازہ بن کی چہ بنا ورتایو چوک ابو سفیان کا رگٹ سی چہ بنا ورتایو حضور علیہ السلام فرمائل خو لس کسان داسی دی چلو اور شجے اوش پاشتڑی چاہو پہ ہیچ صورت نہ معاف کیر جی اگر چیو ابن خطل ہوا شلویاری در تعلیمانو بیان کڑا دا ابن خطل آپٹ صلاح ہوا کعبے شریف غلاف ہو دیواز در من پاس خطل ہوا اگر پورے اشنتا ہو حضور علیہ السلام ارتلا غوارو دا کس چہ چیرتے مندکو ماتر شو صحابو مندکنا پاس جانتا دے دا غچے ویسار دا کعبے شریف غندے جائے بیت اللہ شریف چش پش بان پچھ بڑھوے حضور علیہ السلام درالو یا رسول اللہ او سکم کوا او من دمکڑا کعبے شریف غلاف ہو دیوال تر ماندا گزیر جی خونے یا رسول اللہ مفتیانہ سے جان نمہ جوڑا ہوتا اس دا شو دا توپ کاری دا مجھول ملا توپ تاسو وائے جوڑا زپیزونا لانا اور ران دریو رجی مرتے رکھے یا درے میاستی مرتے رکھے مجھ خبرہ کو دین مصطفیٰ والا مجھے پا غیرت باندے کو پا ثبوت باندے کو اور چھے سچے غیرت نہ قدر بے بے بل چوک در کے غیرت سبحان اللہ چھے فرمائی صحابہ پشتنا ہوکا چھے در قیامت پورے بیا چوکا ہوتے بہتے نوائی چھے پتہ ہی نوکڑے رسول اللہ نا حالانکہ حکم خسلہ ہو چھے چیرتا ہی من دو مڑا ہوئے بیا ہی پتہ ہوکا چھے سبا چوک جغیر جنہیں دین چھے حضور علیہ السلام مرتا فرمائی اختلوہو چھے چیرتا دالتا ہی ہوا ہے پتورے باندے سبحان اللہ کعبے شریف غلاف سرے ہوا لے غپلی التائی بھی نے پہ کعبے شریف رالے پہ غلاف باندے رالے دا چوک کو صرف کافر نو گستاخ رسول ودا نارکو دا قدر چکنے چپلار قاتل بمڑاوے رسول اللہ فرمائی ماں گستاخ بمڑاوے وائی من سب نبی اندامان دا فقتلوہو جنن پا عرب و پا جمع چدا نارے لگیا دا ایک مرد قلندر والکمال دا اور دی حق والی عشق رسول اللہ سرا چھ دنیا یو طاقت دوال سر ٹیٹ فکر خادم حسین رزبی سے آپ حاضرینو صحابہ بے مشمار مثالوں نے دی پڑھن دوستر کو باندے تلے دا صحابی اور گستاخ خیر ملکڑے دا دی یہودی سردار لوروا پاس پسی خطل آئے دا پڑھن دوستر کو باندے التیر ملکڑے دا گستاخ حضور علیہ السلام تر آگل آئے حضرت عمر نعرہ اکڑا ہوتے لائے او صحابو مشتر گاؤں وڑاند میدان رہو آلائے حضور علیہ السلام ورتے لائے عمر چھ بیاڑوند ورطلو آئے ترہ غشتر گور بلستانو ورتے لائے سبحان اللہ حاضرینو حضور علیہ السلام گستاخی بیا سلطان صلاح الدین ایوبی زمانے چھ وصلہ بیا خدای نے سوال اکڑا چھ خدای پاک امر مکر آج دا گستاخ پخپل لاس مڑکا دو رہے ویلیو مسلمانان ہوتا چچم اسلام محمد ربی غوڑ چر نخلاص مکی دونیم کال دائے چل مستائم لائم ذکیتا نوارڑاو کٹتا دائے خدای سر آہد کڑاو چھ زبا خوب لوگ پم لاستے باندے پر ناستے بیٹی ہم دیرا ولائے چتر چومی دا بیمار سکے پچھو بیا خدای سی حد پر کرے منو تے کڑے وا چھ کلا پسے شوری دائے سلیبی عیسائی جرنیل وروینی ولائی او جنگ اللہ نورے معاف کا تیارے واچا ولدتے اور تیلا ادھر ردالتا تورے پسی روباس اور تیرا انا قائم فی الانتصار لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ اور تیرا تاچویلی وہ مسلمان آرہتا چھے نبی روغاڑو چھے بچ مکی نخلاص مکی پاک رسول اللہ خلوی شان دا غلام میرا غلائے دا ترتا سبحان اللہ خبر کب اور تیلے تورے اور تہولی اللہ سرے والے اورے واچے دے اللہ
صحابي وو عروه ابن مسعود راغله حضور علیہ السلام سره مذاکرات کول کافرو طرفنا او خاص پاره پیدا سلاس ور مخته کوله حضور علیہ السلام ته چې جیر مبارک چې دار سره ومنه اول وراره ولاړو مغیره بن شعبه پاسه ټوپۍ و په مخ باندې پیژندګلې نه کېده هغه لاس بیا داسې په تورې ولې دستې ورچرو وای بیا چې لاس داله کې بیرو وای اخیره ورته اكفف يدك عن مس لحيه رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل ان لا تصل اليك قلت له واروا دا خپل لاس ته تم کتر شو یار میں منع کړی رسول الله تعالی اسمه ورو مبارک تا حالانکه ته خواص کولای منت کولای بیا ته دی فاره نه ورو ولای ورته تا ته پته نشته چې موږ حضور پتنګان موجود یو سبحان الله دا پته نشته دا لاس ته بیا ورلای به باندې تر پورې سبحان الله الله حضور علیہ السلام تو وای سفیر تخو مسافر خواله مړولای نه سي ورته وای یا محمد دا چوک ته روبه شوی چې ما ته وژغه دا داس ورته وای دا پته ستر ته دا دی وراره دا ورته الله ورته ډیر نه خرامه ټول عمر د ما پیسې خورلې دي او مړې دي خورلې دي او ما تر ځګه داسه ورته لا کتر مې کس بنجرای په خپل چې باندې خبردار دلته جناب رسول الله عزت خبر سبحان الله دا اسلام د کچا پلار نکه اعتراض بیا د دلته بیان الله او چې نمو د دین ویلا بیا دین ارو پیسې د تا سره یا خپل زور او تر سره ملک خپل تر سره ساته کو رسول الله دین څخه بشک دا ټول فیصله د تر قیامت پورې جناب رسول الله فرمایلی دي من سب نبیان فاقتلوه نه دا چې پمځه کې مخ باندې تر قیامت پورې چیرته نبی ګستاخی کېږي هغه پښتنه نه کوي به پښتنه به سر وایي بشک یا رسول الله فرمان تا ته داسله دا ته ته بہت پچوای ته عمران او نواز او غل وجنه نور خبرې کوي حاضرینو ای دوه ورځې خبرې دي ما بخل بند کېږي او تاسو به بند کېږي بیا به هلته پته لګي چې تا چور نارې مسجد نبوي شریف چې کولې هغه دا غلامي وه که تا رسول الله عزت پاره نارې کولې هغه غلام پلیتو تاسو پلیتی خو نه غورې مسجد نبوي شریف نسلی بچ دلته سره مړه کو که نو وینې توی کو سره حضور علیہ الصلوۃ والسلام گستاخی چې کوم دور چې سره غازی لمدین تر کڼانو بچاو لاهور چې صبور ور سحر ورځ پنده ګلان پاچیږي سبحان الله دلته پیزو چې بچو پلار ته ګلان نو ورکال شي پنده ګلان غازی لمدین تر کڼانو زوی نافذ و عالم و 21 سال عمر چې 500 سال دا گستاخ هندو قتل کړهو سبحان الله عالمانو یې پښې چپاولې علامہ اقبال ورتیلا وی درکانا دا منڈا بازی لے گیا سی گلنا کرتے رہ گئے مش کو ډیر رشت نارے کولے خبر یا میدان کو اتر کڑانو زیر نہ وګټ حاجی ممتاز قادری خو موږ ولیدای استاد په سترګو باندې چې چرنګ دا په جرأت سره او په سینې سره ورلای پانسی تا داسې د بل چوک ورسی بیا منو عمران دوس خو چو چې دولشت لګی دی بیا پیښور چې پروت خو دلته پروت دا هغه پلید انسان د چا په سرکاري سطح باندې ګستاخی فرانس چې وسله د سفیر نه وباسله له ملک ویله ملک په تباه کېږي اوس په دې ملک پلار بچ کړي هیڅ شی به نه بچ کېږي نه به ته بچ کېږي نه به زه بچ کېږم چې رسول الله سره بې وفایي امت وکړله هر قسم عذاب پر باندې راځي او ذلت پر باندې راځي دا زین نو پاسه چې عمران لا نواب دا شهباز به بچ یو چا پلار دې نسی بچ کولای جو زلالتو چې به ساری نن وای انډیا ول ته جواب ورکړي چې تاسو سره وزیر اعظم والته ته جواب ولې نه کولای موږ رسول الله کلمه ویل دا او موږ هیڅ قسم دنیاوی طاقت او پروا نشته او چې چیرته موقع ملاویږي دا پیر صاحب وای دا د حدیث مو هر وخت ځین چې ګرځي کله موقع ملاویږي چې داسې ګستاخ لاس ته راځي او مړي حاضرینو مش سره دلته موجود حاجی صاحب مجزل لکی امیر تحریک لبیک حاجی یعقوب خان صاحب دا پیر امان الله صاحب دا مولانا عبدالقیوم صاحب دا مختصر وخت کدو چې اظهار خیال کوي دا هغه ته ورکو لار یو طرف ته لار جوړه کړو حاضرینو دا خبره چې تاسو ته موږ بھارت چې انډیا چې تیر ورځ ټي وي شجي وي اندبه د پاک رسول الله ده موږ تاسو موږ مور مبارک ام المؤمنین حق حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها چې منافقان یو تهمت وکړای حضور علیہ السلام ته کوم تکلیف نه دا ورکړل اصله
خبریں وکړلې او خدای پاک دې پاکي او صفائی په قران مجید کې بیان کړه سورہ نور ورته وایي تلسمه سپاره پاک رسول الله بیبي مبارک او کور صفائی پاک الله بیان کړه او دای مسلمانانو ته ویلا نن موږ هغه خلکو ته وایو دا لاس چې موبایل او تا ته دا پته نه چې ته بکواس پکوي ته دا خبرې لیکې چې چسله تحریک لبیک ول آیا تو ہندو ہے کہ تو سکھ ہے کہ تو یہودی ہے مجھ کو ہر وقت تیار ہوں میدان پارا اور مجھ کو دعوت ہے شبازی تا کہ شبازی وہ سنتیار باخلا دو جانتا ہوئی تھی مجھے پاکستان خیر خواہیو اور عاشقان مصطفیٰ اور پی ٹی آئی والوائی اور تحریک لبیک والوائی پر شرطہ نہیں یو لگ کسان مجھے نواخلا یو لگ دو نواخلا پر کشمیر اور کٹ کسان سبحان اللہ چھ پشارا جی ڈس پکوا چھ جہاد چوک کولا ایسی تا ڈراموتا و تا ڈمتوت جہاد ورتو ویلا جہاد خواہ مقدس فریضہ دا چاہے سر اسلام جنڈے چی گسلے دا چی گیر جی بہت سارا کتاسو چی جہاد جذبہ میں بدا حال وہ حاضرینو دیکھے گستاخی کڑے دا مجھ اخبر اظہار کہو التا مسلمان سے انڈیا چاہے اظہار کہے اور چاہتے با انشاءاللہ موقع ملاس مجھے مشر حافظ سعد حسین رضوی سے بیان ورک رہے بل روشہ والی ڈر چاہے اخبر بیان باندھ انڈیا چینلو غرغڑی اکڑی 28 سال نوجوان بیان ورک رہے ولی غرغڑی اکڑی اندوان التا وہ تا پتہ دا چاہے دا آسی خبریں نکے دا سرون ورکے دا جارون ورکے پاکستان چاہے دلتا حقا اور اجماعت رینجر والی اوکسو میلا پروگرام ارتکڑا و پلانے پلا کلو چھے پخپلے ویلے چھے استاذ آپریشن چو تیر امیاس روزیے چھے ویلے ویلے انکار وکڑے افسرانو چھے نکو آپریشن پشات لل آرمی وال نکو والا رینجر نکو والا آپریشن ویلے پا خدای ذات قسم لس کسر تولاڑو کا مجھا پدریس و کسانو تو کوٹا ہولا سبحان اللہ اور بیا ویلے چر سارا وسط چی مجھا ظلم وکڑائے اگر داغ وسط چی مجھا ہوئے سٹور چی گدام چی اچانک وور والا کی دے کروڑا ورہ باو نقصان میں مجھا والوسط ہے رینجر ہوا پور وال پدے باندی چین اسکل افسرانو دا امانے چی دا مجھا پاک رسول اللہ دا امت دا غلامان موازار کری دیا کی ہوالو مجھا اگویل آگے ورہ جنا اگے ورہ جنا آوائی چھ ماز ڈالے روارے دائے اب اگر ٹیم میں توبے ہوکے خدای پاک دا چنو کرو خویا ٹیم دا تیرا بسی کلمہ خو مٹو نمر ویلے دا دا خوبا مجھا قبر تا جان سارا ورو حاضرینو دا مڑے او دا اوبو دا بجلے او گلے دا دلتا پاتا کسی بھی قبر تا کلمہ تر سارا گھڑیش قبر چھ با دا پشتنا کیا جی ما کنتا تقولو فی حاضر رجل جناب رسول اللہ بارے چھ جوابو کا چھ دے ویلے پر دنیا چھ کدلتا دی حضور غلامی نارے کڑی و نارے با زبان جاری سی کدلتا دی ہوتے بہتے پسی ویلی اگا جاری سی پا زبان باندھ بیا بالتا کم نی قدر جا کم پلار بد اخلاص کی ورنہ رضوی سے فرمائے چھ مجھا تاس اولاد نورو نشو ندر آنا ہولا ہے مجھا پنجل سمے صدے چھ رسول اللہ پا غلامی باندھ رانا ہولا ہے مجھ با نقصان نہیں در کڑا دا طول خبر ہے مجھا دا لیڈری چاولا منون دا حکمرانی چاولا نمانو مجھا حکمرانی دین مصطفیٰ والا منون حاضرین و تحریک لبیک مشن واضح دا کہ